نه پوي صرف کارټونان را لېږي. او المؤثر الفلاني سيدي ما پورې خاندې، ما خاندو عدنان عدنان راشه كان على ولد بيسكا يومير ولد على ولد بيسكا فما كم عدنان دي؟ بعدني عدنان دي اللي هي 47 مولانا تو نهي بليز مولانا كي ايه مالي فشل كره مالي مفتاو كره من ولد اللي ما زغفر قراشه يومي دي مانولا سشو مانولا لدي مي دارن رباني مبوري كان مولانا بليز بليز دغه د خپلې سکنجبین جوړوم غواړي دا گیم تو ګټه خو خلینا غشې ما جوړو ما وړلو نن تا دې څو ګل ورته وګړه الحمدلله ما ته نه ناشې دا په دې کې له سانه مړ ځمې را تر راغ ګوره غاړي را خا ځما وځ بځو دا ځم ته وخه ما الله به خیبر افري سوي دا پنیشمنت نه کوي که ته څه لکه په دې پنیشمنت نه کوو په دې پنیشمنت نه کوو اوس کې ولیدل اوس کې ولیدل چې په دې پنیشمنت مه کوه جدي باندې پنیشمنت مه کوه پرون ما سره په دې باندې وران شوی وو چې دا پنیشمنت نه کوي اوکي نه هغه وایي په دې پنیشمنت مه کوه انسان لا لا په څو سره د راشي وي دغه ما خلاف راځي نن څنګه کله نن دي چاته په نهار ورو دي ولې وا ته وګور کړه دا به نه دي ته ګولار ګولار او چی دي دی ما نه پته نه نن څنګه نن چی دا ورو دي په نهار کې ولې او چی دا نه لا تر باندې ته شي او که ته ته وګور باندې لا په ورته دې راته ګره کړې غري په سر دی ولې نه کوئی نه ټایګر راشه لکه زما دی ویډیو سکرین شاټ لګولې
ماي انسان انسان ماي رودا بري ما لانجا بني ده سا تمام مسج كم ديجي كده يجي جواب انسان دي قسم ده دونه بیزت خلق دي دی بخپل هم سي عزت نه يا واو مانلا جان دي شمه ګورا قربان قربان الله ټول دماغ را له خراب کوم دي خو دي وي بس ولي چا وي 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 دي بغیر نه پاتې بوم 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 دوستانو شیشه وټه کوي نن جانان لایف ته نه دی راغلی قسم دی بس کتلی مې اډو نه دی ده ته پته چې زه دی او نه ګورم زما سالاتی وعلیکم السلام خان دی قربان ولی احسان ولي سچل دی ولی وعلیکم السلام مننه قربان ولی لاړی احسان وی وی بس لاړم بای بای په مخه دی وښه مننه قربان والله نن زما خپل سمې په دړ شوې دي والله ته په دې پښتو نه کوي دغه دی زه په دې پښتو والله په کوم ته ماته انګلیش کې وکړم زه به دې څه پوښتنه ٹائیگر تو دا گڑا وڑا دیگی گنا او چه گزا دا مئی را دا بلے بھئی مانا پلیز ہو اربائینا سہان لگا جامعہ تا وعلیکم السلام یوسف خان زندہ باد
هلته ورشي ټایګر ته کمنټس وکړئ. وعلیکم سلام قربان مننه چې دغه دی. دا تاسو څه وایئ که نه؟ زه نه پوهېږم ستاسو په کمنټس ښه. نو چې څوک څه خبره کوئ او څه وایي نو په دې پوهېږم دریا خو لکه دا ما زده کړه کړې ده پوه چې ما اسکول نه دی ویلی دا ما په کسمسو کښې زده کړه کړې او هغه پښتو هغه اصل پښتو ده والله که په دې صفاس پس ما د شاعرانو پښتو ده دریا و دا تا ویل وعلیکم سلام مننه جګر په دې سنګلش کښې را ته ولیکم په بیا راسه ما اسکول نه دی ویلی نصیب کوټوال نصیب کوټواله ما دا ټیپ کښې باندې هلک ډېر زده کړه کړې ده ولې بډای سکول وایي هغه بیا دا پښتو پکښې وایي ما دغه ایس ایم ایس باندې دغه زده کړې ده پښتو ویلې نه پوهېږم ما په پښتو کښې ته ما ته داسې په خوله خبره وکړه قسم په خوله داسې پوهېږي چې ته م په خوله خبره وکړه خ وکړې دوه بجې لکه مننه جګره خوشاله ده یاره په ما نه چې ته ولګې شوي بخښنه کوم یاره په دې چې کوم ما زړه دې ډېر خواهې وایي یو خو دا دوه درې ورځې لا یې په مېم راغلی روغه مننه دا چې کوم ملګري ډبل ټېپ کوي یار مننه یو جهان مننه یو جهان مننه خدای را کړې را له څه ښکلې ځواني چې مې حسن کړلو خلک لېوني نه د فرهاد جذبه زړه پر هر پر هر شي کمې تورې کړلې سترګې خو ماري لکه دشمن مې په ګولو د سترګو ولېولي لکه دشمن مې په ګولو د سترګو ولېولي ربه بدرنګ کې دا زموږ د کلي ښکلې ښکلې ربه بدرنګ کې دا زموږ د کلي ښکلې ښکلې لکه دشمن مې په ګولو د سترګو ولېولې وینه کتن کې دا ستا وچاشي پروا نشته دی وینه کتن نشته دی چاشي پروا نشته دی کانو وینې سکلې چه کانو ویني سکلي سکلي رب بدرنګ کې دا زموږ د کلي ښکلي ښکلي لکه دشمن مې په ګولو د سترګو ولېولي لکه دشمن مې په ګولو د سترګو ولېولي رب بدرنګ کې دا زموږ د کلي ښکلي ښکلي رب بدرنګ کې دا زموږ د کلي ښکلي ښکلي لکه دشمن مې په ګولو د سترګو ولېولي یو کړه دې په کښې حقیقت وې ده ما چې کوتل څکلي دا چې کار وې دې دي نه وړي دا دې په کښې حد وې ده اوکې ده برو واټساپ نه واټساپونه به درنه مېسېج کوم دا زړې ده برو زه تابېدار یم او بېر نه کوم که ما نه څه کړې چې بخښنه کوي ملګرو مننه قربان جګر تم کم سیو سڑی شمارا مال خوب راغلے زو د کېږم دلدار مال خوب راغلې زو د کېږم دلدار ما
خوب راغلي ويت مك مال خوب را دل دار ما زود کی گم دل دار مال خوب را غلے مال بخوب رات لچت چرت پا خوب کی راشی وی مال بخوب رات لوچت چرت پا خوب کی راشی خدے خبر نند صد پار مال خوب را غلے زود کی گم دل دار مال خوب را غلے زود کی گم دل دار مال خوب را غلے داري فهمنا في الساندويتش او دا د دې د دې بیا په کومه ځای یو مش ما په خپل د کومې ځای سره دی نو دا وره دا درته اوس دا کوم خانن پته نشته په ما څه چل دی ما خپل د زړه سر نه دی لیدلې نوپجون کے میں پکانو گٹو لے پسل مرگ میں ویام جاڑ پکبر چی کلم لشما تور جوڑ واغندا زچی کلم لشما تور جوڑ واغندا راش پسل گو سل گو دارستے دیدن بوی راش پسل گو سل گو دارستے دیدن بوی سر ترا سر کے ناخ کل میں کپمڑن باندھے بیا با میں اون وینے ٹولو مر جوندن باندھے سر ترا سر کے ناخ کل میں کپمڑن باندھے بیا با میں اون گورے ٹولو مر جوندن باندھے سوک بم خو سر وخی سوک ولڑ غم جن بوی سوک بمخ او سر وخی سوک ولڑ غم جن بوی راش پسل گو سل گو دارستے دیدن بوی راش پسل گو سل گو دارستے دیدن بوی ٹول بوی یاران یاران زب پکے نایما جوڑ بوی لاحت زما ٹول بوی نایما جوڑ بوی دایما داکلے وطن بوی زبتی نلاڑ شما داکلے وطن بوی راش پسل گو سل گو دارستے دیدن بوی برباد سوک دے مال سبد دا برباد دے زکا پرین کمرہ کم دے
تا به قربان ویلیو ټایګر نو واتس اپ نمبر والی د مسافر ګور سپیشل تابعدار شکر زیل روز په یو قیمت هم نه پاسم والله کې دله پنیشمنت وکم دا ټایګی دا قسم دې چې دا احسان پلے کو احسان پلے کو نہ لگا د یار دوست پسر د یاد اوسه د کپ دی جی په دی جی مسو کلی په دی جی مینو دا خبره له پښتون نه شو د یار دوست ما د وګره ما د او څه مسله به دی ما ته وره یو سره چې زموږ ځکه راځي کنه هغه به دوه نه دوه نه زړه به کیا له به راځي پوه شو مونږ هم ګوره فل ګندګیران یو ښه دا چې مګڼه برباد زما ورور یې ښه وختانی بول شو تراله د خاندانی ډمان یو قربان ګوره خدای تعالی غریب مخدا چې هم نشته چې دا یریږي دا افغانستان نه لګان راغلي ما دې په سمو چې دوستي دوستي پوي چې خو دې څوک پوي چې زیوی سوکه همیت پیږي قربان چې ته دونه دعاګانې کې اصل مور د اصل مور پلار نه پیدا کنه ټایګر هغه ډیر خسته کمنټس کوي خو بوم یې ځان بوم پس هغه خبرې باندې کی راز ته وګوره قسم دې خبرې باندې کی وای پنیشمنت دی وای پنیشمنت دی وای احسان پنیشمنت وای وای پنیشمنت دا چې په غوسه دې دا کړې لاندې چې دې څنګه کړې دې دا په دې کې دې دا په دې بل دې نه نه وای هغه پنیشمنت نه وای هغه پنیشمنت نه ماګې تا سره نه کوي دا ته تا نه وای ورته وای پنیشمنت وای دې ونه کړې چې وای هغه څه وی خبرې پنیشمنت دی وای ټایګر د احسان د مهرباني ضرورت نشته پنیشمنت وای کني آینده بدر سره گیم نه کوم پنیشمنت وای او وای او وای پنیشمنٹ دی وای خبر اورا تو زدی نا پوجی نو بنا سرا ہوا او خی دی ان زتا نتی مخت کر دم ٹائیگر پنیشمنٹ وای والله چ بلاک کوم دی مہربانی ضرورت نشتا پنیشمنٹ وایا در پنیشمنٹ وایا در پنیشمنٹ وایا ٹائیگر قسم دے بلاک کوم دے سما دل بیا پتہ دا نه نه پنیشمنٹ وای دا قبل سړی ما پنیشمنٹ نه دا کول خود دې سړی مهرباني ما ته نه د پکار کنه است می خبره موري کنه نه پنیشمنٹ وای یو بلګری دې کنه وای بو دا وای کاغه دې برباد وای برباد دې وای دا وای زو غلط اتا وکړه تاله پته زه په دې نه پوهېږم تاسو د هغې سره په ګیم واچولم درې اپشن یې وایه قسم دې ټایګر مازغه مې دانګي دری اپشن ہے وایا اللہ دا آواز وکا د خر آواز ناراضی د خر آواز ناراضی وایا ویلکم دی ایڈمن اجیگرا وایا ویلکم دی گنا
لا دريت انا بلس ديرو يا مسافر زندابا تا تاخو بانيش داغا انا غاو بزاد بيزو وبعدو كدري بيزو سينغا غاغو باسي هذا فلاي تو خركوني ادمن ویل شي زما تا زما دوست مرګره مې ده بس بل څوک دا حق نه لري انا وای دو کا با ته وي دا کار وای دو خو دې دې کار ته با ته چیر کاراج وای دې باندې داسې کی تاله په دې خو موبایل دون کالونه را روان دي کنه ټایګرا چې هر څوک دلا کوي مسافر زنده باد سو زله वेलकम सिस्टर थैंक यू यार ना करो अब ना करो इसके बाद आपको उठाती हूँ सही है आधा खबर होता था मैं इस खत में दो पुलिस पुलिस की जो बड़ा की तो बस में बंद बंकर उस दाग अपने शुक्र लगा उस बड़े से सिर्फ बड़ी का बंकर बड़े से बड़ी दो बंकर बड़े से पुलिया लाली की कसम में पुलिया तो उस खबर ने शुक्र लगा उस कांतरी को आप रोटी से पनिशमेंट वर्क पे होने के लिए बड़ा की रहो चुप की चुप खबर ही बने ओ इस गुरा डबल उधर की बारी को रुझे बात हो रही है खबर ही नहीं खबर ही प्रेर दासी ने बर्बाद दासी ने यहाँ पर डेढ़ बेर दासी दासी दो दर्द ही तनी शिमला तो है हाँ अब वो लड़ सी मैं तो पत्र दो दर्द तास दस तास बोवस करना है تاسو په ما پنیشمنت نشي کولی دا چې کوم ځای کنه ما مشکور نسته برباد خان ای زاد خان نشي خبرې دي چې خبرې چې بهش دی غدم شي نو بڑا دی بیر باندې بار په دې کوم ځای باندې دې باندې ګری نشي دا ستاسو د اوسکار دی اوسو لار شي پنځونه دي ستا کار نه دي دا 2000 لیډ دي ستا کار نه دي دا ستا کار نه دي ستا کار نه دي ستا د ژوند ستا د وس کار دي نو کو دوی سو بیا نو خو یو به کو سم ګرښ برباد تباج اوس د دې پنیشمنت د وګورې ښه وخت شي مسافر کې وخت شي دی ودا پنیشمنت دی وو اوس یو تعالی کالونه راځي خام مننه جګر جار د شمبلا دی واخلم جګر د دې الک نوم واخله د دې الک دای ډبل ټیپ کې زو باندې واره ما ارمان کوکو جګر ډبل ټیپ کا ډبل ټیپ کو چې نیم دی ورته وانه نوالتیا پوکا ممس گو دی سرکٹ تیرا تو والو رومبے لاندی اکلے سویم نمبر دا کو دا دیم نمبر دی تور ڈریس تے دا سٹائل اکڑے دا خامار سترگا دا کم دے دی کی خونیش تا نوالتیا ڈبلتیا پوکا ڈبلتیا پوکا شیشا وٹا کوا